السلام علیکم، زه ایملیار ساجدیم، تاسو ته خراغ لاس ویم. دا د اډوب افټر ايفيکټ 15مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ تاسو پر ټګل هولډ کی فریم باندې کار کوو. نو که تاسو چینل نیو سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړی، د بیل آیکن کې کاږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې انلاین ګورئ. زو او خپل درس شروع کوو. نو د هر څه نه وړاندې زه راځم د تیر پاسې نیو کمپوزیشن باندې کلک کوم. کمپوزیشن اخلو، خپل سیټ اپ پرسه کوو، لسا نیو کمپوزیشن دی، اوکی باندې کلک کوو. کمپوزیشن مو سره جوړ شو، ډبل کلک کوم، یو سره اخلم تر څو موږ پکې کار وکړو. مثال زه همدغه ګل راخلم او دلته راوړم. نو دلته راوړو ټایم لاین ته، او ټایم لاین کې د دې سایز چې دی هغه لیک وړ کې کوو، دومره به کافي وي. اوس راځو زه داسې یو انیمیشن جوړوم چې زما د غوګل پوزیشن ور لورکو، چې د اول د دلته وي، بیا د یو ثانیه کې دلته راشي، بیا د دلته راشي، هم د غسل دلته راشي، او بیا دلته. خو دا دی چې کله دیزینه دیزی پر راځي ښکاره دی نشي، ډایرکټ دی په یو ثانیه کې دلته شو شي، او بیا د دلته شو شي، بیا د دلته شو شي. خو دغه رفتار چې له دې نه تر دې صحیح پورې راځي، دا د پکې شو نه کړی شي. نو د هغه لپاره موږ له ټګل هولډ کی فریم څخه کار اخلو. څنګه کوو؟ زه راځم، لایر مې انتخاب کړی، پی بټن کې کاږم چې ما سره پوزیشن راشي. کی فریم آن کوم، ورته وایم چې کله مې هیټ یوه ثانیه کې و، نو دا ګل د باید دې ساحه ته راشي. بیا راځم، ورته وایم چې کله دویمې ثانیې ته راځي، نو دا ګل د باید دې طرف ته راشي. چې کله درېمې ثانیې ته راځي، همدغسې دا ګل د دې طرف ته راشي. او چې کله څلورمې ثانیې ته راځو، نو دا ګل دی داسې راشي دې طرف ته. همدغسې پنځمې ثانیې ته هم زه راځم، او ورته وایم چې دا ګل دی دې ساحې ته راشي. اوس چې کله راشو، مونږ ویډیو پلی کړو، نو تاسو ګورئ مونږ سره داسې یو انیمیشن جوړ شو. خو دغه چې له دې ساحې نه روانېږي دیزي پورې راځي، دا زما نه دی په کار. ډایرکټ دی له دې نه دیزي کې ښکاره شي، بیا د دې نه دیزي کې ښکاره شي، بیا دې نه. خو دغه رفتار دی پکې نه وي. نو د هغه لپاره مونږ څه کولی شو؟ چې دا ټول کی فریم به انتخابوو، انتخاب نور سره به په دې رایټ کلک کوو. رایټ کلک کول نور سره مونږ سره یو آپشن دی د ټګل هولډ کی فریم په نوم باندې، په دې به کلک کړی. کلک کلو کول نو وروسته به ستاسې دغه پیت شکل بدل شي. اوس ګوره چې کله زه ویډیو پلی کړم، نو زما شکل دلته وي، د دې البته د دې ګل شکل خپل شکل نه یادوم، د دې ګل شکل بدلته وي. د دې نه وروسته چې ثانیې ته رسیږي، دلته به نه ښکاري، ډایرکټ بدلته راځي، بیا به ډایرکټ دلته شو شي، بیا به ډایرکټ دلته. نو زه تاسو ته پلی کوم، عملي وګورئ. تاسې ګورئ دلته شته دی، بیا یو دم دلته پیدا کیږي، دلته پیدا کیږي، او دلته. دا موږ سره بل قسم انیمیشن دی چې موږ کولی شو د دغه اپشن پوسته یا دغه کی فریم پوسته دا کریئټ کړو. دا نه یوازې چې مونږ کولی شو له پوزیشن لپاره استعمال کړو، دا مونږ کولی شو له سکیل سره، روټیشن سره، او اوپوزیت سره هم دا شو کړو، او یا پکې کار وکړو. نو راځو څنګه کولی شو. زه دا ما سره به پوزیشن کې هم وي، دا ټول انډو کوم تر څو دا ما سره ختم شي. نو پوزیشن سره زما سکیل هم پکار دی، نو شفټ نیسم اس. پوزیشن سره زما روټیشن هم پکار دی، شفټ نیسم آر. نو په دې دریو شیانو باندې مونږ کار کوو. په دې سر کې ټول تازه کی فریم آن کوم، چې په دغه ساحه کې د مونږ سره همدغه حالت وي. خو چې کله یوې ثانیې ته راځي، پوزیشن دی باید دا ساحه وي، او د دې سکیل دی باید لږ غټ وي، دغومره به بسنه کوي، او لږ دی ته وي. نو دا که اوس مونږ تو هم کړو، مونږ ته پته نه لګي، ځکه دا ګل دی مونږ خوشانه لري، اړخونه نه لري، خو خیر، یعنی مونږ کولی شو دا تو هم کړو. نو که چېرته زه راشم دلته دویمې ثانیې ته، ورته وایم چې په دویمه ثانیه کې د ګل دغه ساحه کې وي، او د دې د سکیل لږ وړوکی وي، دونه دی وي، او روټیشن بورډ لته وکړو، ښکاري خو نه، خو ښځه خیر، تاسې ترې کانسپټ واخلئ. همدغسې که درېمه ثانیه شي، نو ګل دې داسې راشي دغه ساحې ته، او دلته دې د دې سکیل غټ شي، دونه دی شي، او روټیشن به ورله ورکړو. همدغسې راځم ورله څلورمې ثانیې ته، او دلته به زموږ ګل پوزیشن به دغه ساحه وي، خو سکیل به دوم روي، او روټیشن به دوم روي. اوس کله راشو مونږه، او غواړو چې فلحال خو مونږ سره د څه انیمیشن جوړیږي، تاسو ګوره. خو زه غواړم چې دغه حرکات د دې معلوم نشي، او ډایرکټ یوې نقطې نه بلې نقطې ته، بلې نقطې نه بلې نقطې ته لاړ شي. نو دا ټول انتخابو، رایټ کلک کوو. رایټ کلک کول نو وروسته تاسو کولی شئ دا ټګر هولډ کی فریم انتخاب کړئ. خو که غواړئ شارټ کټ لار نه کار واخلئ، نو ټول کی فریم به انتخاب کړئ. خپل کیبورډ کې به کنټرول بټن سه، بیا به الټ بټن سه، او په یو کی فریم باندې با لفټ کلک وکړه. کله چې لفټ کلک وکړه، نو تاسو ګوره ټول شکل هماغه تواوختو، د ټګل هولډ کی فریم شکل لږ بدل دی. تاسو ګوره اوس شکل راشو، د خپل ویډیو پلی کوو، نو تاسو ګوره
په دغه طریقې سره زموږ دا ګل انیمیټ کیږي. نو تاسو کولای شئ له دغه اپشن څخه یا دغه کی فریم څخه په دغه طریقې سره کار واخلئ. دا تاسو کولای شئ مختلف شیانو ته مختلف انیمیشن ورکړئ او څنګه چې تاسو استعمالول غواړئ تاسو کولای شئ هغه استعمال کړئ. یو بل مهمه خبره، مثال زه غواړم دیزی پورې د زما ورک ایریا وي، نو یو طریقه هم سره دا و چې د دیزی نه نیسو عدالته راوالو، خو کچیر ته مونږ شارټ کټ نه کار اخیستل غواړو نو بیا بس کوو، بیا به په خپل کیبورډ کې د ان بټن کې کاږو. ان مونږ سره د اینڈ لپاره استعمالیږي، خو کچیر تاسو هډ دلته سر کې وي او ورکس ایریا له دې ساحې نه کمول غواړئ، بیا به تاسو خپل کیبورډ کې بی بٹن کې کاږي. ان دا مونږ سره د بیګین لپاره استعمالیږي. دا څه کولای شي د شارټ کټ لپاره نه هم خپل دغه کوم ورک ایریا چې دا هغه ورته برابر کړو کار پکې وکړو. نو دا مونږ سره وو د ټګل هولډ کی فریم کار. تر بیا چې زه راځم تاسو په خوده سره ما په دوګانو کې یاد ساتئ. تر بیا د خوده په امان.